ډکا ډکا ټول مورما واغستا بیمانو سار شو ما خام شو او د دې ټوپ نه تاسو نه قراریږي ته ورشه منډا کا خپل سیټ تک بچا لګ لا سو په ځو نه وخت دی واده به سر را له تاسو څخه کم دی کاله کاله کیږي وره کوره غرینګ دی صبر کوي مې صبر وکړه کش کش مګه الو السلام علیکم خان صاحب وای سلام څنګه چلی او خان صاحب څنګه خی خیر دی جی ټیک ټاک بالکل خان صاحب تاسو مې پټه کارو ما چې دوانه ملاو شو کنه یار دې وخت کې خزر روانه ما مری ته روانه ما یخنی می شوی دا نری شا ګرمي می شوی دا مې لګ انجای لزما نو مری ته روانه خان صاحب تا خو ما ته سر د قبضه خبره نه کوله نه نه مری ته روانه مو بلاره باندې مې جندو سره ما مړ خان صاحب لګ براتی سار شوی کنه ګیرې ما کنه بی بی خې بګی گنجائش نه کیږي بیا به وخت بعد ملاقات وکړه شمزا ای ای ته بند کو یار دات سین انسان دې مړ ورګ دې دنه وکړ زه ته مسو ورزم خا کدل ته چرته حالات ډیر خراب دي زروالی خان سونه چې مونږ پوری کسو کنه انتهایی حالات خراب دي السلام علیکم نیکا وعلیکم السلام کامران سنگے سنگے نیکا خی جوڑ خی ٹھیک ٹھاک الگ نیکا دے شیرول بازار کے رے او جرب زے دے دو دے نہ مڑا وا بیلو کنے او کروڑ نیم بہت انگئی لکھ رازو کیو کروڑ روپے گٹی نہ نہ او کو اس خبر او اس خبر بدرے او کدا خود 2 کروڑ دیو چے گٹی سوالی بکے کنے شل کروڑ بانیم نہ پرے دمخا نیکا 85 لاکھ کی کدا 50,000 روپے کے مال راکی اس کو تما دا 500,000 روپے او دونوں ٹوپو نہ لیوال او 2 کروڑ سودا کے بن کملو 50,000 تا لے درکا تانے بے بے کما تانا لے متا مال کا دولا کرے کڑی نو نوڑ بم دے درکا بن کا مادمیا نچلے ترتیب برابر کرو دا سوی بی بی بیمار دا آو کنه بی بی نا جوړ د تاته پته نشته سر نو سو کوله کزمنګ لغ سشت نه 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 الله دې خوشاله کای سم د ضرورت نه بسره د واگانې غوته وورید او بیا به صبا ان شاء الله غپو لګو په ویډیو باندې سوال به شوټو کو ٹھیک شو زه
الله پامه بلا و بچي و سره نو اله کا مړ ددان لکار کته دد لکړ بغړ سره مو غد او دد دی وی پی کی ټی وی ویډیو راشه مشهور انسان مختاج دی وعلیکم السلام تاسو پورن اوسه جی زما خو پورنم جی بخت رحمان دی زامن پاکستان د شان आवाज کی سو کوئی بخت کا بج بک आवाज کی بختی بختی جی بس دغه مسئله شته کنه روان دی جی یاره جی بس خیر نه معلومی کی خکای ها درته په پلم سر مان دی جی خبره په وصول کی ډیره د نن کی زس انګل پیښه سړی نه ما تا وره پلم ارمانو نډیر دی یو می پړه غټ ارمان دی چې دا ڈبلیو سپیکر والے ټیپ می دا واپس ټیک شو دولس اشاره پکې لګی دی جی او بل می جی زبا ګل سره وادو شي پړم ډیر غټ ارمان دی جی دار مانو نه پوره کېدو نه دي نو بختک کا بختک اجازه به غواړو به بختک نه داتي ازیر خبر او اصول کې دنه نه دي انا پټه خړی نه نه په ما کې اجازه غواړي د لوی الله وای عثمان صاحب بخیر علی عثمان صاحب بخیر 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 عثمان صاحب دی څنګه چلی څنګه چل مور بیبی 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 نه ټول ما دی خودی وی گاډی را روان دی خو بس هغه پوری ما ته پکې وشاد نیواله ما ته وګوره ته ته وګوره کنده ته کار نه دی دا دا کاوه چې څنګه کاوه مزه دی مزه وي څنګه چې بیبی رو باسم بیبی رو باسه گاډی ته سوال جواب ورګه گاډی درین کوم خاص سبب گاډی دا وسره موږ گاډی گاډی ما ته معلومی بې ایمان انسان ما ته معلومی کړه دلته تا چې موږ نه کې ماتال ته چې مور به مارتا دا دی واغ دی مړه دز چل څوک نه کوي کنه مړال ته چینل ریوینیو په خاطر لاړه چینل حق دا پرې وته ما ولا ابو نه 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 بوتل لا بوتل مې راوړم ما ته پوس لراغلی مو خطر بې ایمان خبره وره خبره وره کې یوال خبره وره جلالوب خودل تناستی و زما دا نمبر نه چوتای کوری دې بل نمبر نه وته کال کوم کم بیا خاطر یې رنګ مو کو دی وخت روټې تنه پری دې سوکا وعلیکم السلام سو خبر کیا لگا منیر ما یارا منیر ته ای لگا کم ځای کې وختینه دا بل نمبر ما ټلیفون نه کوم منیر بازو خو یو غم کې ناسه ما یار غمړې شوې دي نو دوا کې ناسته دی او دی خو را شرګه دی خو دی مخ کې ورشه جی سبل دوا ته ناسه مخ کې ورشه خو بار کله کې دی ها منیر وایا او شوک مړ دی دا خو مړ دا خو ډیر جګری یار و پات شوی کنه منیر شرګل کې وړل ټامه تر دې بده میاش کې کنه ډیر ډیر زیات مړی و شو یار آو آو اے بزاد وعلیکم السلام علیکم دغه مخ کې ورشه دی خو د دلاله کې د تروټی کې دغه کې د ورجی و ته کې روا آو آو دغه دوا وکړه دوا وکړه ها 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 زه دې شو دا به ورسته کپ لګو زه دغه دې زه دې خدمت ته ولاړم کنه بده خبره ده کنه زه دې خدمت ته ولاړم خدمت په منډه کوم ان شاء الله تا زیات نه پښل میټه کړم کوم ها به سر تانی ته زم ټیک دا آو دا کینه دغه یو کینه کینه دې پیو باسا دروغ بم دا انجام دا پلیٹ بل راوڑا